السلام علیکم، ہم یہاں موجود ہیں تاندہ ڈیم پہ۔ وائلڈ لائف کا اپنا ہی پارک ہے اور اس کے چاروں طرف اطراف پہ آرمی نے پہرے دیے ہوتے ہیں، گارڈ رکھے ہوئے ہیں، آپ پیچھے دیکھ سکتے ہیں۔ اور یہاں پہ کچھ لوگ آئے ہوئے ہیں جو کہ اپنا پروگرام کر رہے ہیں۔ آپ دیکھے گا یہ بندہ لکڑیاں کاٹ رہا ہے، کیسے یہ ہم آپ کو دکھاتے چلیں۔ پیچھے ان کے ٹرانسپورٹ کھڑی ہے، یہ جو ہمارے پیچھے دوست آئے ہیں، اور یہ آپ آئیے گا آگے ان کی دکھائیں۔ یہ بھائی گوشت کٹ رہا ہے، کلوز کلوز اپ۔ اور ٹماٹر، اور ٹماٹر، لیمن، مرچیں۔ اور یہ اسلام آباد سے آئے ہوئے ہیں اپنے دوستوں کے ساتھ، کچھ دعوت ہے ان کی طرف سے۔ اور پیچھے آپ جائیے، پتیلے وغیرہ بھی دکھائیں کس طرح بن رہا ہے۔ ان کو کلوز کریں، اس کو زوم کریں۔ اب ہم مجھے یہ پکانے والے سے پوچھتے ہیں کہ مطلب کتنا ایکسپیرئنس ہے اور کیسے دوستوں کے لیے۔ یار ما سرا جی دا مکلی والا دی ٹول تقریباً 20 سال خو ما والا تجربہ دا لام اسلام چ والا دا لام صحیح اخر بعد چ کوم دا ما غو چ ٹماٹر و چ اخر بعد بیا پسی گوشت غی خ غټ غی خوا چ دا خمزدار چ کوم دا خفرای جوړی صحیح اخر تا سور گډوری او بیزی دی لگا یار تقریباً ما خو نیم سوا او دوا سوا گڑوری دی او تلا تقریبا 50 ہی بچی دی ورنہ کم زرا لے دی وہ دونه کڑی دی یار ما کو تقریبا 90 دی دی او صحیح صاحب مسیخو میں تقریبا 24 مل مسیح دی او ماشاءاللہ او دوا زمان میں او شوی دبل فا ماشاءاللہ او سو درے میں وعدہ دے دی او ما تالو رام وعدہ دا او سپنزم تم نیاش تا خو غا اسلام کی مان نہ کی مان نہ سپنزم او کم زرا تان نے مبارک دی سخی اللہ شاتا دا سور اپ کولے خیس خایس اللہ پاک مو ور کڑے دے دی کے پی کے لو لاغل لین انت اسگر تا سو سوچ کڑے یو میاش مخ کے چ بھائی جو دا کول کسان بوزن دو پس تلے یا مر گتیا بکرے دا تا سنگ کڑے ما ان دا ہو مول کا دی یو تا مخ کی دا پروگرام جوړ کڑے او ڈیم ڈیر مشهور دا دی تا دی کارک نہ دی لری لری زوینو نہ دی ان گون نہ دی بلو نہ چاینا دی کراچی نہ دی لری لری نہ خل رسی او دی افغانستان پوری خلق وی طرح چینو دی که پروگرامونه که گی مازدیگر دور رشوی چه ٹریفیک جام می چه روڈ بنی زوی هم نوی سنگل روڈ دا سنگل روڈ دا زوی هم چه دا روڈ موتا دبل کی دا برو جا بی والا تبا ما تکلیف نوی و بار نخل چی را شی دی که اوتالی جوری شی دی که چه کم دا دی ماشمان دی پروگرام دی فرازوی نا جور شی نو دا بڑیر خواندو که حکومت تایم دا خواستا چه دیم تا توجه ویرکی تاس اوس راغلی خالی دا غی او ٹینڈ دا کامران نیستا مطلب نو ستاسو سره رائے دی چې لکه فیملی سره خلک راځي اسلام آباد لري، نو سرنګي سہولیات پکار دی په دې علاقې کې، تاسو خپل رائے مونږ له راکې زم دی اولی کې دایم چې د جهید سہولت د زنناو دی پرانشته ځکه چې یا یو چې افراد دي کې د کوم نه مکه نو زنناو به چې تکینی د دې یو کې هوټل دا هغه کې تقریبا یو سیخ غیخ تقریبا په 100 روپیا نه پورته پورته دا یو کې هوټل دا دوام پکې نشته زم چې دې کې درې څلور هوټل جوړ شي دې کې زنناو دی پر اساس زوینه جوړ شي نو عوام ته تکلیف نه یو بل خبرم ده کنه خلک راځي سیل سره پټول اټو پکې پستلی راوړي برو خو جی وایلډ لایف کم انیمالز دی پولیس تو خلق تا دا خواستا چې دې کې مال دې دې کې زنور دې غواګانې دا چې پکې زیات شي دا دې سیل سپټی دې پر دې مشمون دې کتو دې پر دې وشتو دې پر نه دې دا غیر قانوني دا صحیح ده ملګرو مونږ یو دلته په دې تاندہ ڈیم باندې او ماشاءالله ډېر رش دی خلک نن ډېر راغلي دي او ډېر ښایست دی ماشاءالله شاته دا غرونه نن دي هغو ته وښایه ملګرو ته او مونږ ټولو ته دغه پیغام دی خاص کړه چې راځئ دلته کواټ ایکسپلور کو۔ السلام علیکم، جیسے کہ آپ کو پتا ہے ہم صبح آئے تھے، آج شام کا منظر آپ دیکھ سکتے ہیں جمعے کی نماز کے بعد کا تاندہ ڈیم ہے یہ، اور یولا بنگج کے بعد لوگ دعائیں ہی دیتے ہیں کہ روڈ بنا دیا 8 کلو میٹر کا۔ اب پیچھے دیکھ سکتے ہیں، پیچھے دکھائیں لوگ پیچھے پانی کوئی فوٹوگرافی کر رہا ہے سورج کے سورج کی، اور آیا ہوا ہے کوئی اپنی شادی کی دعوت یہاں دے رہا ہے، کسی نے جو ہے منت کی ہوئی ہے کہ میرا ایک کام ہو جائے تو میں آ جاؤں گا۔ لوگ
خوش ہیں، بالکل خوش ہیں کہ آپ کا ٹینکی جام ہے۔